دغه ویم نه الیکشن نه وای الیکشن نه خدای دې خیر کې ډېر ولاړ ممبران ګډوډ خان ملک غریبانان خیراتیان ګډوډ او زه حیران یم چې چا ته وډ گزار کم دلته ګرځي انسانان شیطانان ګډوډ او دعوتونه په هر کور هره حجره کې دعوتونه په هر کور هره حجره کې څوک خوري وریجې څوک تیکي او چرګان ګډوډ نو بیروزګاره سړی هم د کار خاوند شو بیروزګاره سړی هم د کار خاوند شو لګوي په دیوالونو پټوان ګډوډ او ملک کې هغه شان اړی دی هم ګړی دی د زوی راته بې ځایه به مان ګډوډ.